السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. اچھا نن ویډیو کې به مونږ د AI لانګ ویډیو جوړولو طریقه خو ما ته ډیر ملګری وای چې مونږ ته د AI ویډیو طریقه وخایا خو لانګ ویډیو سټوري ویډیو چې مونږ بسنګ جوړو. نن ویډیو کې به مونږ هغه طریقه خایو او زه به تاسو ته صرف د ویډیو جوړولو طریقه خایم، خو به داسې طریقې سره به خایم چې تاسو دا ویډیو پوره وکتله نو زما امید نه بلکې یقین دی چې تاسو به بیا هر قسم ویډیو جوړولای شئ. نو نن چې زه تاسو ته کوم ویډیو جوړولو طریقه خایم هغه ته دا سټیکمن ویډیو وای. دا یا تاسو ته چې ښکاري نن سبا دا ډېر ټرینډینګ کې دي، خاص کر سایکالوجي ریلیټډ چې کوم ټاپکس دي په هغه کې. نو دا یو چینل ما تاسو ته راړولې، دا وګورئ، یو څو ویډیوګانې دي او د سبسکرایبر ته وګورئ. دغه شان دا دویم چینل دی، دا وګورئ، دا هم په دغه شان ویډیوګانو باندې کار کوي. دا وګورئ ټول هم دغه اسانه ویډیوز دي. دغه شان دا دریم چینل دی، دا وګورئ. دغه شان دا بل چینل دی، دا وګورئ. نو دا ویډیوز ډېرې زیاتې چلیږي. دا وګورئ لږې ویډیوز دي او تاسو سبسکرایبر ته وګورئ. نو دا ویډیو به جوړو څنګه، د دې جوړولو طریقه څه ده؟ دا ویډیو نه بلکې هر ویډیو چې کوم تاسو خوښ شي د AI ویډیو وي، کوم چې هغه شادوګانو والا وي یا دغه شان د سپو والا پیشوګانو والا کوم ویډیو هم تاسو خوښ شي نو تاسو په هغه ویډیو کلیک کړئ. چې کله تاسو په هغه ویډیو کلیک کړئ نو د هغه ویډیو نه تاسو یو سکرین شاټ واخلئ. ګوره دلته زه اوس دا ویډیو ځکه نشم لګولی چې دې باندې به آواز راځي او هغې باندې کاپي رایټ راځي، بیا خو دا اوس اشتهار دی پې. نو تاسو چې کله ویډیو کلو کوئ نو د هغې نه تاسو یو سکرین شاټ واخلئ. چې سکرین شاټ مو واخسته نو بیا تاسو راشئ چیټ جی پی ټي ته. ګوره زه طریقه په لیپټاپ باندې ځکه خایم چې لیپټاپ باندې تاسو ته ښکاره شي، نور همدغه طریقه هو به هو دا تاسو په موبایل هم کولی شئ. چا سره چې لیپټاپ نشته هغه په موبایل باندې دا وکړئ. تاسو به راشئ چیټ جی پی ټي ته او تاسو چې کوم سکرین شاټ اخیستی وي تاسو نه موبایل تاسو به ویډیو نه سکرین شاټ واخلئ، هغه سکرین شاټ به تاسو دلته کاپي کړئ، تاسو به دلته اپلوډ کړئ چیټ جی پی ټي ته. ګورئ دا ما د ویډیو نه سکرین شاټ واخیسته او هغه سکرین شاټ ما دلته کاپي کړ. دې سره ګوره زه لیکم اردو کې، تاسو پښتو کې هم لیکلی شئ، انګلیش کې هم لیکلی شئ، خو زه دې سره اردو کې لیکم چې ما ته د دې پکچر، دا کم پکچر چې ما تعالی درک بالکل د دې پکچر هو به هو مالا پرومپټ راکا. زه دا لیکم چې دا کم پکچر چې تعالی ما درک د دې پکچر مالا پرومپټ راکا. زه اردو کې لیکم، ګوره ما سپیلنګ هم غلط لیکل، د لپاره چې تاسو ته پته ولګي چې دا ضروری نه دي. صرف تاسو دومره کوي چې چیټ جی پی ټي صرف پوي کوي، بس چې هغه پوي شي چې دا ویل څه غواړي. ما ورته ولیکل چې مالا د دې پکچر ریلیټډ پرومپټ راکا چې بالکل هو به هو همدغه کرکټر ورکړي. نو داسې چې تاسو کوم ویډیو مخوښه شي هغه نه سکرین شاټ اخلئ، هغه چیټ جی پی ټي ته راوړئ او ته وایئ چې مالا دې پرومپټ راکا. نو سه مالا دې پرومپټ راکا. دا وګوره دا بالکل هو به هو دغه پرومپټ دی. نو اوس د دې نه به موږ ویډیو سم جوړو، هغه وروستنۍ خبره ده. خو پهله موږ ګورو چې آیا د موږ له دا کوم پرومپټ راکه دا پرومپټ بالکل هو به هو دغه دی او که نه دی. نو دا به تاسو دې ځای نه کاپي کوئ، د دې نه پس به تاسو په دریو طریقو سره تاسو د دغه پرومپټ نه پکچر جوړولی شئ. یو دا چې تاسو به ګروک کلو کوئ. ګروک یو اپ دی، دا وګورئ تاسو ته ښکاري. چا سره لیپټاپ نو لیپټاپ کې، چا سره نه نو موبایل کې دا اپلیکیشن دا به ډاونلوډ کړئ. دویم نمبر به تاسو یو اپلیکیشن کلو کوئ، هغې ته وایي جیمینای. چا سره موبایل کې او چا سره لیپټاپ نو لیپټاپ کې تاسو به ګوګل جیمینای چې کوم دی دا هم تاسو کلو کوئ. دغه شان دریم نمبر هغه ګوګل فلو دی. ګوګل فلو دا هم د ګوګل پراډکټ دی، په دې باندې هم پکچر جوړیږي. دا ګورئ تاسو مخکې کلاوم، چا سره لیپټاپ نو دغه شان، چا سره موبایل وي نو هغې کې هم په کروم براوزر ته بلاړ شئ او هلته به ګوګل فلو کلو کوئ. خو که نه وي نو ستاسو کار په دغه دوو باندې هم کیږي. دا تاسو ته چې ما وښودل، یو مې ته ګروک وښودو، یو جیمینای. تاسو چې کوم رقم پکچر هم جوړول غواړئ تاسو به هغه پرومپټ راواخلئ او دا درې ویب سایټې تاسو ته ما وښودلې بالکل فری دي، بالکل فری، چې څومره پې تاسو جوړول غواړئ جوړولی شئ. نو دغه ته به راوړئ. نو د ټول ناول زه راځم او هغه پرومپټ د ګوګل جیمینای له ورکوم. ګوره اول ما پکچر سلیکټ کړ، بیا دلته زه هغه پرومپټ کاپي کوم
او دلته پیسټ کوم کاپی کړه هم او نو پیسټ مکه دلته چې سو پورې دنه پکچر جوړیږي نو تر هغه دمه زه هم دغه پرومپټ راخلم او دغه زه بل اپلیکیشن ته هم ورکوم تاسو ته ما 3 اپلیکیشن خودلو نو زه دویم اپلیکیشن ګروک ته هم ورکوم ګوره ګروک چې تاسو کلو کې داسې انټرفیس به وي نو دغه بو امیجن وای هغه نه پس چې دا دلته راشه دلته تاسو یو ویډیو دا پکچر دی خو ما دلته ویډیو کې سلیکټ نو ویډیو کې ما دلته دا ورک دلته ما ورک چې سو پرې دا جوړیږي نو زه راځم فلو ته دلته هم دغه ورکوم دلته هم ما دا ورک اوس ګورو ټول ناول زو جبنای ته چې هغه پکچر جوړ کړی کنه نو ګورئ څنګه چې موږ له سکرین شاټ کې ورکړه هو به هو هغه کریکټر دی هغه موږ له جوړ کړی دی دا وګورئ تاسو لید نو دا کمال له د پرومپټ دغه شان ګروک ترالو ګروک کې وګورئ دا مغه پرومپټ دی چې موږ له کم را کړو هغه نه دا وګورئ ویډیو جوړه کړی دا کمال له کنه دی دغه شان راشي فلو چې کوم ویب سټ دی ګوګل فلو هغه هم ګورو دلته چې جوړی کنه خو هو به هو هغه شان کریکټر به دا جوړی نو زه تاسو ته ګوره دا طریقه ځکه خایم زه تاسو ته ریډي میډ پرومپټ هم درکولی شم څنګه چې تاسو ویډیوګانو کې کتلی پرومپټ ورکی خو زه تاسو ته پرومپټ ځکه نه در کوم چې تاسو طریقه زده کړئ دا وګورئ فلو هم دا جوړ کړ نو اوس د تر دې دمه خو زموږ کریکټر تیار شو ګوره ټول ناول ګران کار هغه کریکټر وي چې تاسو یو کریکټر خوښ شو یو شکل مو خوښ شو هغه به څنګه جوړو هغه جوړ شو اوس دې شکل نه به زه ویډیو څنګه جوړم نو د ویډیو لپاره تاسو سره پکار دی یو کہانی یا س ټیپس چې کوم هغه به تاسو خوښه ده چې تاسو کوم نیچ کې کوم ټاپک باندې کوم فیلډ کې تاسو ویډیو جوړول غواړئ نو هغه تاسو جوړولای شي خو تاسو ته ما ویل ګوره تاسو لزه فروم تیار ولې نه درکو تاسو به وایي چې موږ له خود نور یوټیوبران پرومپټ راکړي تم پرومپټ راکړه نو پرومپټ ځکه نه در کوم چې تاسو به هر پرومپټ د خپل جوړول زده کړئ تاسو ته ماوس پرومپټ جوړول زده کړل چې تاسو به پرومپټ خپل څنګه جوړوي نو چې کوم ویډیو هم تاسو وګورئ د شادو والی سپی والی پښو والی هغه نه سکرین شاټ واخلئ هغه نه تاسو دلته راځئ او چیټ جی پی ټی ته وایي ما د پرومپټ راکړه پرومپټ درک نو دینه پس اوس راځي کہانی سټوري یا س ټیپس تاسو اوس هغه کریکټر نه سویل غواړئ دا خو تاسو ده نو زه دلته ورکوم زه تاسو ته پته چې دا کریکټر دا سایکالوجي ویډیوګانو کې زیات استعمالیږي نو دلته زه کہانی خو نشم ورکولی خو زه به دا ورکم چې ماته یو 3-4 ساينس داسې نشانات وښایه چې هغې نه ماته پته دا ولګي چې زه چاته څومره محبوب یم څوک زما سره څومره مینه لري وغیره خو زه دا هر څه اردو کې ځکه کوم ګوره چې اردو کې زما لاس پیاوړېدلی دی بل دا چیټ جی پی ټي چې کوم دی د سره زه ټولې خبرې اردو کې کوم نو اردو کې دا ما پوه کړی دی او بل اردو کې ټول نه بهترین طریقه خو دا چې تاسو انګلیش کې ولیکئ که انګلیش کې نشي نو اردو بیا د پښتو نه لږ ښه په دې ده چې دا لږ زر هغه پوهېږي چیټ جی پی ټي پې نور تاسو پښتو کې هم کولی شئ خو زه دته اوس اردو کې وایم چې مالا څه داسې نشانونه وښایه د لکه یو سکرپټ مالا ولیکه چې په سکرپټ کې دا وي چې داسې 3-4 نشانات چې په هغې په ذریعه باندې ماته دا پته لګي چې بل یو کس زما سره څومره محبت کوي نو ګورئ زه د سره دته دا لیکم دا دی دته ما ولیکل ګورئ دا هم تاسو ته ګوره ښکاري ته زه ګډوډ لیکم خو صرف داسې لیکم چې دومره لیکم چې چیټ جی پی ټي صرف پوه شي چې هغه ته پته ولګي دا معنی څه غوښتل غواړي نو چې وپېره ورته ما دا وویل بس بیا اسانه ده بیا هغه ما ته هر څه راکوي خو چې وپېره ما هغه پوه کړه نو دلته ما دا اوس ولیکل دا اوس ما انټر کړ چې زه څنګه دا انټر کړم دا به ما ته پوره یو سکرپټ راکړي دا ما ته یو کہانی راکړي مطلب یو پوره لیاوټ به ما ته راکړي ما ته به ووایي چې ته دا شی نه په ویډیو کې ووایه نو ده خو اوس ما ته دا پوره لیاوټ راکړه خو زه اوس دا چې ډایرکټ زه یو بل اپ لور کوم ګوره اوس به د دې نه موږ آډیو جوړو آډیو به څنګه جوړو نو هغه ویب سایټ درته ښایم هغه اپلیکیشن درته ښایم په موبایل او په لیپټاپ دواړو کېږي خو که زه اوس دا ورکم نو دا هغه نشي ویلی نو دې د وجې نه زه به درته اوس وایم چیټ جی پی ټي ته به زه وایم چې ماله ته د ګوګل اے آی سټوډیو دپاره د ګوګل اے آی سټوډیو دپاره ماله وایس اوور تیار کا ځکه که زه دا ډایرکټ هغې له ورکم نو دې کې دا کمې خبرې چې دي دا کم هیډلاینز چې د لیکلي دي دا هوک سکرپټ ساين 1 ساين 2 نو دا به هم پکې هغه وایي خو دا بیا مزه کوي نه دته ما دا ویل ګوره چې ماله د ګوګل اے آی دپاره وایس اوور راکړه
نو اوس چې کوم سکرپټ مال راکې دا سکرپټ به بیز ډایرکټ صرف او صرف به کاپی کوم او ګوګل اے آی سټوډیو ته به ورکړم بس نور به کې به هیڅ قسمه کټ کول مټ کول نشته نو ګوره د ته ما ویل چې ګوګل اے آی سټوډیو د پار راکا نو دوس مال ډایرکټ هغه سکرپټ راکا سکرپټ هو به هو هغه دی خو صرف دومره ده چې د نامنس کې هډینګز وغیرہ سي دې لری کړل دا ګوره ښکاری تاسو ته نو دلته نه ما دا کاپی مې ک نو اوس به زه راشم ګوګل اے آی سټوډیو ته دا نوم تاسو واورئ ګوره ما سره دا کولو دی خو زه تاسو ته دوباره بیا د سر نه کولاوم چې تاسو په پوه شئ ګوره دلته به سرچ کوئ ګوګل اے آی سټوډیو چا سره چې موبایل هغه موبایل کې کروم براوزر کولو کې هلته به ګوګل اے آی سټوډیو ولیکي چې دا کولو کوي نو بیا د موبایل او د لپټاپ دواړو یو طریقه ده دغه ګیټ سټارټډ ستاسو ته ښکاري دغه به ووایي چې دا مو ووهلو نو دلته به تاسو ته د ګوګل اے آی سټوډیو دی کې تاسو ډېرې نخرې کولی شئ ډېر شیونه کولی شئ خو دې وخت کې زموږ کار صرف ټیکسټ ټو سپیچ سره دی نو دا ټیکسټ ټو سپیچ به ووایي بیا دلته تاسو د رایټ سایډ ته ګورئ ښي اړخ ته دلته دي 2 سپیکران او یو سپیکر 2 سپیکران تاسو پودکاسټ سټایل کې ویډیو جوړولی شئ خو موږ دې وخت کې صرف یو سپیکر پکار دی یو سپیکر ووالو دا لاندې دا وګورئ دا مختلف اوازونه دي کې سړو اوازونه هم شته د ښځو هم شته تاسو ښځې په اواز هم ویډیو جوړولی شئ سړي خو ما پکې دا یو سلیکټ کړ دې سره ما دلته لاندې د خپل سکرپټ چې کوم دی هغه پیسټ کړ او دا رن بټن مې وواله بس دلته به زما آډیو جوړېدل شروع شي خو چې څو پورې دا آډیو جوړیږي نو موږ راځو چیټ جی پی ټي ته او دته وایو چې ته موږ له د دې ویډیو دپاره اوس پرومپټ راکړه چې دا کوم سکرپټ تا ماله راکړه نو دې نه زه اوس ویډیو سم جوړه کړم د دې لپاره ته ماله پرومپټ راکړه نو دا د چیټ جی پی ټي خپل لاندې ویلي وګورئ چې زه ستاسو د دې سکرپټ دپاره زه ویډیو پرومپټ هم درکولی شم نو چې د خپلې ویلي دی دې نه کومه بده خبره ده موږ به همدغه کاپي کړو او لاندې به درته ووایو چې بس موږ له همدغه شی راکړه نو دا به اوس زموږ د دې سکرپټ مطابق موږ ته د ویډیو پرومپټس راکړي ویډیو بس بیا به هېڅ نه موږ به هغه پرومپټ ورکوو او هغې نه موږ له ویډیو جوړېږي داسې ته وګورئ دلته څه زموږ آډیو چې کوم ده تیاره شوه بس زموږ آډیو کار وشو اوس دا آډیو به څنګه ډاونلوډ کوو نو دا 3 ډاټس دي دا 3 ډاټس تاسو ته ښکاري آډیو د سپیکر سره خواته د سپیکر سره خواته 3 ډاټس دي دا به کلیک کوئ او دلته به تاسو ته راشي ډاونلوډ دا چې ډاونلوډ کوئ نو ستاسو موبایل کې یا ستاسو لپټاپ کې چا سره موبایل وي چا سره لپټاپ وي نو هغې کې به دا سیو شي چې وپېره سیو شي نو بس ستاسو کار شو اوس دلته موږ ویلي چې موږ له ویډیو سکرپټ راکړه نو ته موږ له دا د مختلف ویډیو سکرپټ راکړل دا وګورئ څه 8 دانې سکرپټ یې راکړه اوس دا یو موږ کاپي کوو د ویډیو دپاره ټول نه بهترین ټول هغه ګروک دی او ګروک کې دا بالکل فری جوړیږي تاسو ته تقریبا 20 ویډیوګانې د ورځې فری جوړولی شي ډېرې جوړولی شي خو 20 خو کم از کم جوړولی شي نو هغه پرومپټ موږ راوړو تاسو ټول ناول چې تاسو کولو کوي تاسو سره به ګروک داسې وي وګورئ داسې یو به امیجن وي یو به چیټ وي نو تاسو دا امیجن کلیک کوئ امیجن چې کلیک کوئ نو دلته به تاسو ته ما مخکې ویلو ګورئ یو دلته امیج دی بل ویډیو ده تاسو به ویډیو سلیکټ کړئ تاسو تصویر هم جوړولی شئ خو تصویر نه ویډیو ښه ده چې ویډیو مو سلیکټ کړه تاسو به پرومپټ ورکړئ نو ما دلته یو پرومپټ ورکړه خو زه راځم چیټ جی پی ټي ته او زه نمبر په نمبر 2-3 پرومپټ نور هم کاپي کوم دا دویم نمبر ما کاپي کړه دا رالم چې څو پورې هغه ویډیو جوړیږي دلته زه دا کاپي کوم نو دویم هم ما کاپي کړه دلته دا ورکړه دغه شان راځم دریم پرومپټ راخلم دا دریم پرومپټ شو دا ما راواخسته دا سلیکټ آل څه شو سلیکټ آل زمونږ ګوتې هم کار نه کوي پېشمني وخت دی پېشمني ته لږ ټایم دی نو دې د وجې نه دا سلیکټ آل دا ووالو دا وکم بل د مومندو نیټ هم داسې دی چې کار نه کوي دلته راغلی یم نو دا څلورم پرومپټ شو دا کاپي کم دلته نه کاپي دا سلیکټ آل او بیا دا دلته پیسټ دا مې پیسټ که نو اوس دلته یو موږ ویډیو ګورو چې زموږ ویډیو تیارې شوي که نه ګوره پیلنی پرومپټ چې موږ ورکړو د هغې نه دا ویډیو جوړه شوې ده ګوره څومره مزداره ویډیو ده دلته دا لږ تاسو ته ګلیچ ښکاري خو دا اے آی دی دلته د لاسونه درې شوي دي خو تاسو چې دا دوباره دلته ووایئ نو دوباره به ستاسو دغه ویډیو مسله نه وي او اے آی کې دا مسلې راځي خیر دی دویمه ویډیو ته وګورئ دا وګورئ څومره ښایسته دا بالکل زموږ د ویډیو سره ریلیټډ دی دویم سین تیار شوی دغه شان دا دریم سین وګورئ درېیمه ویډیو دا هم تیاره کړې ده بالکل دا وګورئ دغه شان زموږ څلورمه ویډیو
څلورم کلیپ وګورئ دا هم تیار دی. نو زه اوس ټول نشم تاسو ته ما صرف د مثال په تور سره صرف دا څلور کړه. تاسو به دغه شان کاپي کړئ دې نه پس به تاسو راشئ د لاندې 3 ډاټس دا به ووایي او د اپ سکیل دا چې ووایي نو ستاسو ویډیو به HD شي. تاسو به دغه شان یو ټول HD کوئ بیا به دا ډاونلوډ بټن ووهئ نو ستاسو به ټولې ویډیوګانې یو دغه شان تاسو خپل موبایل کې کوئ نو موبایل کې او لیپټاپ چا سره نو لیپټاپ کې دا به ډاونلوډ شي. چې دا وشي نو دې نه پس ستاسو کار د ویډیو جوړولو ختم شو. اوس تاسو کار پاتې دی صرف او صرف د ایډیټر. اوس چې تاسو کوم یو ایډیټر هم یوز کوئ که کیپ کټ څوک یوز کوي څوک کاین ماسټر یوز کوي یا بل یوز کوي کوم یو یوز کوي ان شاٹ وغیرہ هغه به کلو کوي. زه کیپ کټ یوز کوم نو ما دا کلو کو کریټ نیو پروجیکټ به وای. کریټ نیو پروجیکټ چې وای دا لوډینګ کوي دا د مومند نیټ دی د نیمه شپې دا حل لخوا نیمه شپه نو خیر دا کې بلګه گزاره کوي. نو زه دا ټیم ویډیو جوړوم هم ځکه چې دغه نت مسله نه وي. نو زه اول راشم هغه اډیو چې کوم ما ډاونلوډ کړو هغه به زه کاپي کوم هغه مې دلته راوړه نو دغه اډیو به زه اول دلته لاندې کېدم چې دا زما بیس شي په دې باندې به زه نور ویډیو به جوړم. بیا د سره چې ما کوم ویډیو کلیپس جوړ کړو هغه به زه ټول یو سلیکټ کوم او هغه به زه دلته کاپي کوم. دا ما مخکې بلې ویډیو ته جوړولو نه مخکې ما چې کومه ټرای کوله هغې دپاره مې جوړ کړي هغه کوم چې ما اوس جوړ کړه مې نه یې ډاونلوډ کړي نو دا به دلته کاپي کوم ځکه زه ګوره تاسو ته صرف طریقه ښایم صحیح ده. نو دا مې وکړه. اوس په دې کې به تاسو دا ویډیو نو دا چې وشو نو مثال په تور دا مختلف دی. اوس دې کې تاسو دا ټرانزیکشن لګولی شئ تاسو دا مختلف دا ویډیو د سره لږه نور هم ښکلی کولی شئ. موبایل باندې هم دا کېږي لیپټاپ باندې هم تاسو ګورئ دې کې زه به زر یو څو لګوم ستاسو د پوی کولو لپاره. نور بیا دا ګوره ستاسو کار دی. ویډیو چې بیا تاسو څومره رنګ روغن وي چې ګوړه پکې څومره زیاتې نو خوند یې زیاتېږي دومره خوږېږي. نو تاسو چې څومره پکې بیا ایډیټینګ کوئ تاسو پکې خپله لوګو لګوئ څه هم کوئ نوم پې لیکئ د چینل د فیسبوک د ټیک ټاک هغه بیا ستاسو خوښه ده. نو دغه وشو ګوره دې پورې دا ویډیو زموږ جوړه شوه تیاره شوه. اوس تاسو به صرف دومره وکړئ چې تاسو به دا ټول سلیکټ کړئ او دا اډیو د دې ویډیو چې کومه اډیو ده ګوره دا ټول تاسو سلیکټ کړئ نو تاسو به د ویډیو کې هم خپله اډیو شته تاسو به د ویډیو دا اډیو میوټ کړئ چې आवाज ډبل کیږي نه. ګوره دا ما دیز نه میوټ کړو نو اوس به صرف یو आवाज دا کوم چې موږ لاندې کوم اډیو راخستی ده نو صرف دغه आवाज دی تاسو واورئ. ښه دې پورې وشو نو د دې پورې زمونږ ویډیو چې وه هغه پوره شوه. دا تاسو ګوره اردو کې هم کولی شئ پښتو کې هم دا سکرپټ ما اردو کې راواخسته تاسو دغه سکرپټ انګلیش کې هم راخستی شئ اردو کې هم راخستی شئ پښتو کې هم راخستی شئ بالکل همدغه طریقه ده هوبهو. دلته چې تاسو ویډیو وکړه نو تاسو ویډیو بیا دلته نه ایکسپورټ کړئ موبایل کې به سیو شي بیا تاسو شیر کړئ. خو تاسو نه مایل تاسو اردو پښتو انګلیش چې کومه ژبه کې تاسو غواړئ نو دغه ویډیو تاسو اډیو سکرپټ راواخلئ چیټ جی پی ټي ته وایي ما د دې ژبه کې سکرپټ راکړه هغه تاسو همدغه ګوګل اے آی سټوډیو کې هره ژبه سپورټ کوي که پښتو اردو انګلیش فارسي هغه به وکړئ او هغې نه پس به دغه شان راوړئ. نوره طریقه اسانه ده. نو چې تر دې دمه تاسو ویډیو کتلی وي نو چینل سبسکرایب کړئ او ماله اجازت راکړئ. ستا ودان پتا ودان.